د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غني په مشري د افغانستان د کابینې په غونډه کې چې نن سهار په ارګ کې جوړه شوه د هیواد د شپږو ولایتونو والیانو هم حضور درلود. د کابینې په دې غونډه کې د هرات، بامیانو، پروان، دایکنډي، نیمروز او کاپیسا ولایتونو والیانو د خپلو اړوندو ولایتونو د ستونزو، فرصتونو او ترسره شوو فعالیتونو په هکله د معلوماتو ترڅنګ خپل وړاندیزونه هم جمهور رئیس ته وړاندې کړل. جمهور رئیس غنی د والیانو د معلوماتو له اورېدلو وروسته وویل: نکته اولی است که بعد از این ماهانه وزارت‌ها یک بررسی ولایت بتن، ولایت بررسی رؤسای خود بتن. هر یک از والی صاحبا کار یعنی صلاحیت واضح دارین که کار ریاست‌های مربوطه تان بررسی کنین و در مقابل هر یک از وزیر صاحبا مسئولیت دارین که کار عمومی ولایت بررسی کنیم، چون هر دو طرف گفتین که قرارداد مشترک امید است که این چارچوب کار تعقیب به صورت اساسی حل کنه و هر دو طرف یک پارچه امتحان بدین، نمرات واضح بتین، ولایت ها بگوین که کدام ریاست ها کدام دوایر کار مثبت انجام میتن و یک چارچوب مشترک بنیاد بگذاریم که میارای مشخص باشه. دینی میارا محمد اشرف غني د بحثونو په برخه کې د کمبودۍ د پوره کولو لپاره د کابینې غړو ته په خطاب کې وویل: کمبودی بحث ها از 2 هفته زیادتر وقت نداریم. لیست برتان داده شده، در 2 هفته برای هر پست 3 پیشنهاد ارائه کنین و همراه والی صاحبا بررسی را از ولایت برما بده که بر اساس از یک کمیته انتخاب شد. جناب دانش یک کمیته منظم شما انسجام بدین که پیشنهادها که میایه از هر دو طرف بررسی شد. میارا چیز؟ اول یکیش هیچ نفر که با شما قرابت داشته باشه پیشنهاد شده نمید. دوم افراد تعلیم یافته نهایت زیاد داریم، لطفاً افراد کم تحصیل پیشنهاد نکن. مرد میکنم پیشنهادات. محمد اشرف غني څرګنده کړه په راتلونکو 4 کلونو کې به د ودانۍ ستونزې په اساسي توګه حل سي او زیاته کړه چې د هر وزارت اړوند ودانۍ به د همغه وزارت د بودیجې له پیسو څخه جوړه سي. وزارت محترم مالیه بودجه رو به وزارت‌ها انتقال نمیده. یک پروگرام منظم ساختمان است که از بودجه از اینا گرفته میشه برای ساختمان اختصاص داده میشه و هر ولایت باید بفهمه که این مقدار پول میه که ضرورت ساختمانشون رو رفع کنه و در داخل ولایت ها انال ایجاد یک نظام منظم نظارتی باشه که از پیشرفت پروژه گزارش بده. جمهور رئیس په تدریجي ډول د ولایتونو د صلاحیتونو زیاتولو ته په اشاره ویل د هر ولایت بودیجه د اړوند ولایت ته انتقال سي. وزارت محترم مالیه بودجه جمعی را به اساس ولایت‌ها تخمین کنین. شما مجبور هستین که در 4 بودجه وزارت‌ها رو به ولایت‌هاشون انتقال بدید. دیگه به وزارت‌ها نرو. تصمیم از شماست که چقدر اختصاص میدید. اما توزیع بودجه بازی کار وزارت محترم مالیه است. ولایت‌ها باید یک بودجه قابل اعتماد داشته باشن و والی صاحبا به این اساس میفهمین به صورت واضح که رئیس صاحبایتان برتان بگوید که چی مقدار پول آمده به چی شیوه استفاده میشه. جمهور رئیس د عایداتو په زیاتوالي د ټینګار پر مهال ویل: هر ولایتی که عایدات از مقداری که وزارت محترم مالیه تعیین میکنه به یک مقدار قابل ملاحظه بالا میبره 5%ش اختیاری بسازه. یک انگیزه واضح وجود داشته باشه. این انگیزه را برای خود مامورین گمرک دادیم. بنابراین ولایت ها باید در این بخش اقدام کنن و نقطه بنیادی است که بعد از این پروگرام‌های مصرفی نیست، پروگرام‌های عایداتی است. جمهور رئیس غني ویل د راتلونکي کال بنیادی موضوع د خلکو د عایداتو زیاتوالی او د افغانستان په سوداګرۍ کې د توازن رامنځته کول دي. همدارنګه جمهور رئیس غني هغه لرغوني اثار هم د کابینې د غونډې ګډونوالو ته وروښودل چې په دې وروستیو کې د ملي امنیت منصوبینو په کابل کې د قاچاق او خرڅولو پر مهال نیولي وو. از طلای نابس حداقل چند هزار سال تاریخ داره.
این از دوره یونانی است و آثار یونانی رو داره، اما برای کل ملت افغانستان یک دستاورد بسیار خاص است. من از این خاطر گفتم که کابینه ببیننش